chaps. غزنی ولایت د ترافیک مدیریت مخه او دا یو ترافیک پال شوی ده. شکلک ملک هیچ غی سلام علیکم سال آجی دا ترافیک ما ته ودرېدم ښه یې بېت کله قرارې ده تاسو ښه یې شپې ورځې کېږي قرارې ده ژوندی دی ښار ده څه وظیفه خو ښه ده بد نه ده ښه څه مشکل خو نه و تاسې زه ټوټل خدای خدای دې خیر ښه ښه نه نه انشاءالله مشکل خاص نه سه خاص بمبار له خوا څه مشکل پېښ نه سي دا بمبار دا اشتباه دی دا خلاص دی هو په یو ځای باید ونه درېږي ځه ځه چې لار وایم خیر اوسې ژوندی حالات سم برابر نه کړو پاده ولار فور دی دی ماشاءالله دی پلیر دی ترافیک جنوب موټر اوس نه درې سیدا تا سیدا سیدا تیری موټر په موټر کې څه ونه وای ګر ویډیو شیر کړئ ویډیو شیر کړئ غزنی او نوی ترافیک در باندې ووینو اوه اوه چکر لگ سو دول خان دیو دا ولار دا داغا ترافیکی ټول وردی او د ورداګو د څنګه راغلی خپل میراث ناست دی ترافیک مدیریت زودی خار پتر بان دوستانو بگوم لایف که بیاره زمان نو ویدیو شیر که یا پیلان خدای پا